الكهرباء إنس ما زمك أنا كيكي يا بخرو تيمي يا بخرو ساقم نشت ده دمور كان راغلي ناس تي ما دم خوان بن سر بنو كيري ده كاره كور كاره هنا ماني جمع شوي سام بكار سو كيوار كالي وسا سرور نشت ده ماني بجلي بيل هم جمع شو جرمانة رمان راغل ده سلوي هزارا گرانو کتونکو سلامونه کومه الف خان شیرپو ستاسو په خدمت کې حاضر دی. الف خان شیرپو ویلپر فاونډیشن ته د پښتونخوا د لر او برنا خلک راځي او خپل پریاد روړي. یو چې چا سره ظلم شوی وي زموږ دروازې ورته کولو دي او یو زموږ دا پلیټ فارم چې کوم دی د غریبانانو لپاره دی. ډیر خلک داسې دي چې زما دا پیسې په سی ځای ولګي او زه د چا په کار راشم او الله سره تجارت وکم. گرانو کتونکو دا کومه تور سره چې زما په څنګ کې ناسته ده یو خو د غربت ته وجې والدینو ډېر په کم عمره کې واده کړی یو هغه کم عمره کې واده و هغه ظلمونه هغه سختي هغه یو شمېر بیمارونه راګیره ده. د تریخ اپریشن یې ورته اوس لیکلی دی او نور ډېر خاوند دی شته خو بېروزګاره دی ترکان دی ښه ښکلي هنر قصب ایزده دی خو څوک داسې چې دې زنانه سره نیخ په نیغ امداد کوي او دې خاوند له روزګار میلو شي نو دا به د تنبونه د کري کور ته شي او د کري کور نه به خپل کور ته شي. چې وي خو چې خپله وي ډېرې کډې مو ګرځولې نو ډېر پریاد یې د کیمرې نه مخکې وکړو وی جړل ډېر زیاتې وجړل. تاسو ته وړاندې کوم کوم ځای تاسو ناګومان څه به وایې؟ دا افیل کوم چې ما سره امداد وکړي کور مې خپل نشته دي زما خاوند ترکار دی خوزګار دی خپل کاروبار هېڅ وخت زموږ نه کېږي یو وخت روټۍ وي یو وخت نو ساغه هم نشته دی د مور کار راغلی ناست یم زما خاوند بن سر بنو کې دی د کره کور کره هیره ماني جمع شوی سم په کار سو کې ورکلي اوس سره نور نشته دی ماني د بجلی بیل هم جمع شو جرمانه را ماني راغل د سلوي هزاره اکور مالی کو چی دام ور کلی ور کلی بگی نی رپورت پر مانی بیا کو بیو خفا کی گئی نا دا سو بلا لادر را تا ما دیر اگر دی پینا دیر مشکور دی پینا دیر مشکور این زدی که بلی مخی تکی ناستا ما کل مالت کم چانا سنا دی وقتی نا حرم پاپا چوپ زان تیر کڑی را دیر مشکور دی میرا اللہ در ازار پارا اللہ پارا زابتا سو پی گئی مسلمان آنی پی گئی اللہ رضا باندی تصویر ده کم زی؟ نه نه گمان اصو بچی دی؟ ما دو بچی دی بار مال تعلیم کل غوارم دا یو میده او کال پورا که دی یو سال او رو کالو دی اوز قسم دو تخون لا اله الا الله محمد رسول اللہ ما تو زیلا رکوی با مالا اسکریم ما شما نغشت ماتی ما سر پیسی نشتا بیارات لو بازار مانی مالا وگی می ما سر پیسی نشتا چرا اتلو لاره که انزر پرادو انزر خواهتی ما دلاره ما دسه را توک جده سی نکی نا پڑا مانده تیره دا اوز پا دیده که ما تا ای ماما ای تو اوگی میلی نزه مارم ویزه خوصا موگی شیم میزه یا بگورو و سبارو کا ما نارس غواری بچی ویزه سوکم نشم بلا برکولی پا دی گرانه گرانه که اوڑو والی چه والی چه دی والی کسام تا خواه منگه اوڑو پکر ضروری دی ما پکور که اوڑو ختم شو ډېر زیات خفا مې خامن لار پکړ زیرانه جوړه مې رانه ماته اوس خوشاله شي مې خوشاله شو خو نیمچه خوشاله پوره خوشاله نه پکړ زه دی رورو باقي زه ډېر خفا بیا ته دغه ټول بیا تاسو ته مکو چې زما ډېر غریبي ما سره امداد وکړي تما نه حکل دوا دوش ما صف خپل کور رہی سی کړ کله یو زی در په در کله بل زی در په در خپل کور مې نشته دی د کړې نشم ورکولې یو زی کیو سی دی د کور په اړه کوی دی نه او دی ما خاوند سره کار مار و سره دکان و سره په شریک هغه کولو بیا سره غنه کولو مونږ به پیسې نه راکولې ته په څلوېښت کوم زما ورکوټې ما شو شو څو ورځې مې شوې د دې کور نه وځې په هغه شپه چې مونږ بل کور ته کډه یوړه زما دا ماشوم چې دی د جړل ما ماله روټې مونږ سره خوا کې ګوانډې نیمه شپه وه ما ته سهار به بیا ګورو اوګیو زما بچي په هغه ټایم د شپې جړل روټۍ غوښتله او مونږ کره نه وه غریبانان لکه چې دی ورنه دی خانان کو رہے دی مامور پپل د پیپرو بیمار را نمو کر شي شش دا نه را کر بي ترشتا ای سم را کر نشته دی وی ګل ما بچ ما شو سم پوري سم می جړل لش پی تنگ لن تنگ کور په یو کټ کې دی بچو سم مور کان را غوند شي ما په یو کټ کې پرته ما خپل تکلیف دی ما سچ واړه ټچ کی ما خېټه سر ما تریخ خوګي کی دړ کی ته نه خپل سم جاړم بیا تریخ بیمار بل تریخ می له ګورده کې می زه هم دی او شګه هم دا دان طرف ته
او مری تازه او مره کې زخمونه دي دا ته ډاکټرانو وی خفګان نشوي دي دا دا مرو کې بغوټي رو وته مره بالکل ور ما خبر نه شو کو سم د سینې شم کولې دا زخمونه چرته دغه جوړ شو بیا کې وای سوري سوري شوي دي وګي دا زهر ته چوخو دا ما خپل په ویډیو باندې کتلې و ډېر ټایم نه مې کتل بیا مې اخیری سوچ کړ ودي زه له ها بیا زم بل لار خو ما سره نشته دي بلې دا سوچ کړو چې کیمرې ته هم راځم دا سوچ مې کله هم نو کړې خو ډېره مجبوره شم رااله ما اوس ورته هر رنګه کالونه کېږي نو بس سبا کوم بس داسې انسان دې ما ته کال نه کوي چې چا مور وي د چا خور وي خپله مور خور سوچې لري ما ته بغیرنګ نه کوي چې د یو مور نه پیدا یو حلالي ما ته برنګ نه کوي او چې حرامي نه بس حلالي تا ته برنګ کوي او تا امداد بکوي چې حلالي وي ما سره امداد کوي ما سره کومک کوي ما ته دې رنګ وکړي خو ما به تنګي نه زه ډېره په ژوند تنګې ما چې دا خلک مې تنګه نوره نه کړي په زندګۍ ما داسې م تنګ یم ډېره ګرانو کتونکو دې خبرو ته غوږ کېږدی چې کوم خلکه علالي وي او کوم خلکه خپله خور او مور لري نو هغه دې تکالو کې د خور په دغه باندې ډېر په ماشوموالي کې او ژوند دې ډېر د کړمو سره مخ دی دوی بچی دي د خاوند لې روزګار روان کې قرضونه دي پی او د چا داسې ځای وي بې کرایا نه هم ورته کال کولی شي چې هلته کې لاړ شي چې کری ته نه اخیستلې کېږي الله سره تجارت ته ګرانو کتونکو د دې دا مجبوري ده په الفاظو کې بیانول خو بیا هم د دې دا الفاظ واورئ د دې دا خبرې واورئ دې ته سوچو کې چې دا څومره مجبوره ده ضرور ورسره تعاون وکړئ یخ بنیږ